داغینه بدوی په ایمان باندې د استقامت دعا مطلب د مضبوط پاتې کېدو دعا د دې سره ټول نزیات غم پکار دي زمونږه افسوس دی چې دې سره زمونږ غم نشته یعنی من کچرته کورته یو 1500 ریال راوړو کنه نو داسې په سوړی ورننه باسو ته به چې په دلګه سې چې 1500 ریال دي وی نشتی زه نشتی ستندر برولیگی زیاد نزید چه معمولی ورز دو تکلیف پیگن خبر ختم شو دی با دا 500 ریال رالی پا یو زی بورن باسی و بلزی بورن باسی و بینک که بگری و کتشو و برشو و تال مادر کردی و تا مال را کردی بس خوب که دا حلالو می ساب کئی دا پیسو چه مصبخین چه ما دوڑی روڑی و ناگه یو ریال و 500 حلالی و اوگه لس حلالی و اوگه 500 لس حلالی و دو بروس را قدر دی دی پیسو چی پا حلالو کم چا سر گنجائش نکل دوم را قدر دی کم چی منگ سر قیمتی سر دی اگر ایمان داگی منگ سر بلکل سوچ نشتی چی دا ایمان یار زمان زیاد شو که کم شو دا ایمان زمان کم طرف تروان دی اسی چر تا 15 منٹ تمزان سر سوچ کرده چی ستا دا ایمان کم طرف تروان دی تا پرون پا ایمان که خوی که نن خی تا کال مخ که خوی که توس خی ستا دا ایمان پا کیفیت سر چردی تا دی سوچ کرده زیم جوری لگ خلق بیدی تا بی سوچ کرده بلکه کلا پا دی زمان خپا نشی چی ولی منگتا تا کپیران خکارو سو زمان خو ایمان دا سی دیره بازو لسان و حالهم لکا حال داوی اگر که با جمع نوی چی زمان خودی سی ایمان دی لکا سنگ چی ابو بکر صدیق ایمان دی ولی زمان ایمان لسی چل ایمان زیسے کافر ایمان نا ایمان دا کمی کی زیتی یو مؤمن سر دا دی غمی لکا حنظل رضی اللہ عن گوری ایمان سر جسری غمی اسنگ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر ملاو شو پلا رکی مخیر ورو رکی ابو بکر و توی حنظل سنگی وی حنظل منافق دی خو توی سبحان اللہ حنظل تا خوچت مسلمان سلی تسنگ منافق وی گور ما سو چکو دی خبری تا دی پیغمبر سلی چمنگ ناسیو اگر تا دی جنت و دی جہنم و دی آخرت باسکے و دی اللہ باسکے زمان دی ایمان بل شہنی کور تی چرا شو دی بچو سر و دی خپلوان سر بی کینو گب شپ لگو خبری تری کن ناغو تینا دیس را تنا منافق کی اغوی نا دیس را منافق کی علت زمان حالات تو گرو دلتا حالات تو پیغمبر لخبر اولا ناغا فیصل اکڑا چینا حنظلت دقو بکیم کی وزگور دیزی کی دی خبری تا حنظل رضی اللہ اس تا منافقت کار ندے کری تا چی کور تا ورشی لازم با دا بچو سرکینی تا با لازم دا خیص سرکینی تا با خبری تری کی داغا تا منافقت کاری چی دلتا زمان دی حالاتو تا گورا علت زمان دی حالاتو تا گورا اللہ جی رحمو کی باغبان دی که زمان دا حالاتی لی دلے چی دیکھو صرف دا کور والا سر کیناست دا دے منافقت گرنی چی آلتا حالات دی سر والتا کسی دی او زمان نا اللہ بلکل یر دے و بیان پزان نیری گی چیر منگو منافقانی بلکل رانا اللہ یر شاید چیتر تک خطا منزو کو اگم کلا دا کٹ پا خواہ کیا و کلا پا کور کیا و کلا با تب جی اخپل مرزی سر و کلا ایونکو سر و و بیام گره ایمان زمان ده غر پشان ایمان ده خوزیگی نه ده غر پشان ایمان ده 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 آغا مسلمانان و سوچته چه آغا کمزوری مؤمنان دی و چه تو ایمانونو والا یریگی بقبل ایمان باندی و داره تویم ده ایمان ده کمیدو اخیری حد سده ده وار ایمان کم وقت پوری کمیگی ایمان ده کمیدو اخیری حد داده چه یو سلی مرتد شی نو مالا بسوک دا گارنٹی را کی مالا بسوک دا گارنٹی را کی چی زمان دا ایمان دغ حد تنیش رسے دے سوچتی گارنٹی والا اللہ سوچت کیو کس کم یو دا مضبوط ایمان والا چی دا اسا یقینی چی دا مرگ پوری زمان دا ایمان چرتم دغ زی تنیش رسے دے یو ام نوائی چی مازر گارنٹیش تی او ناس دا سیئے و مطمئن دا سیئے لگا بچی تاسو پورے پا ایمان کی پا دی باندی رید پکار دی نو پا ایمان بانی دی استقامت دا پار دعا چیزا پا دی ایمان بانی مضبوط پاتی شا سورة آل عمران آیت نمبر اتم کی رب العالمین دا راسخین و خلق و خبر کردی دا والراسخون فی العلم الراسخون فی العلم مانا پا علم کی مضبوط خلق علماء دا علماء و دعا دا
الله را نقل کړی دی په علم کې د مضبوطو خلکو اګور الله چې چاته په علم کې مضبوط خلک وي خدا خلک به هم شوکی کنه کنه معمولی خلک به چې الله وي والراسخون فی العلم په علم کې مضبوط خلک أغوي دا دعاء غواري سوي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا يا رب زمنغا مكة وزرونا زمنغا ورستو دينا تتا هدايت را كره دي منتا وهب لنا من لدنك رحمة أو روبخ منتا دخبلت ربنا رحمة إنك أنت الوهاب يقينا تبخون كذاتي يات وركون كذاتي وركركي سمرة خيستة دعاء ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا أي رب زمنغا مكة وزرون زمنغا ورست الدين تتا منك تلار دي إسلام خوالي وهب لنا من لدنك رحمة ودخبلت ربنا من لراك رحمة إنك أنت الوهاب تبشمار نعمتنا وركون كي رحمتنا وركون كي ذاتي تدا دعاء تغوالي أولا يقبولك أو أستاذ أزلك كوغنك دي إيماننا نور ترى الله نسق وعد ورب الكعبة ده غريبة يسر جزارك يجي وسمرة بغريبان عنيه كيف سر غريب السمرة بي شو بيتك على عمر بي بنزوس جزاره وسر بوش روتي كي كمادة بدن كي بيماري ده بچي نشتي بل مسألة بل أرسل سر جزارك يجي خدي كي غوري جزاري نكي يجي إيمان مي كم شو زخير تي دي جزاري نكي يجي دير مؤمنان ده دنيا نتلي دي سرد ایمان او انتہائی پا مصیبتوں نگی براتا ہو خوچا دا خبر ہو نکڑا چی آہا تول جونی بتاوان کی تیر کو زکر چی پا مصیبتوں نگی و خالق مؤمنان ولا دا خبر یادی و خوش قسمت او ایمان زن سر قبر تاوی ہو نو دا دعایا دکی او بیارتمو او بیارتم کم چیز ما دی مخون و تسریب گوری الا دا که ذہن دیر تیز و قرآن و تیادی اگوی تا خو معلومی ونور أسئلة شاتا ليس بيو بير أو ريدوسر نياديك إنك أنت الوهاب دلتا وفايدة ذكرك يقيننت بحساب وركون كي يا بغير غختون وركون كي من دا الله نسي غختلي ني والله رالرا كري يعني دير سدي سري چه من دا الله ني دي غختلي دا من سر جي دير سدي دا من دا الله نغختلي دي كدير بغي من ني دي غختلي ندي وقتلي ولا راكلي ده مطلب دي الوهاب وده بعض خلق جوي كي لانه وابي دي او دقا وابيان دي او نسبت الوهاب تكي والوهاب خد الله نوم دي الوهاب ده الله نوم دي بدا شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله كم جي بدي مبارک از مکه باندې را پیدا شو توحید دعوتی کړو هغه ته نسبت کوي نو نسبت هم غلط ته هغه نو محمد بیا محمدیان وې دی خلکو ته خو د هغې نه تختي نو بیا نسبت الله ته وکړو الوهاب دا وهابیان دي خو دا فایده یاده کوي په دنیا کې د ځمکې په دې مخ داسې فرقه نشتی داسې څوک نشتی چې ځان ته پخپله وهابیان وایي دوی پر نوم ورته پله اوس مونږ ته وهابیان وایو مونږ کوم شي کې ویلي چې مونږ وهابیان یو زمونږ په چېرته په سجي کې دا بیان راغلی چې مونږ یو فرقه یو او زمونږ نوم وهابیان دی او مونږ ته خلک وهابیان وایي او مونږ ته وهابیان په دې وایي ځکه چې نه مونږ خو چېرته ځان ته وهابیان نه دي ویلي نو دا ذهن لږ کولاو کوي ذهن لږ کولاو کوي دي وهابي نه وهابي ټکي نه او یا وهابیانو نه زمونږ په دې ملک صرف نو دے بر صغیر کی پاک و ہند او افغانستان او دا خوشا بنگلدیش او دا ملکونی چی ال تا دین ایو قسم کنزل جوڑا شیر جی تا چاہ دا کنزل کے وابی ہوتا ہوا خانو مولی سے بمنبر توخی جی دا گورا وابی دے عوام غگونو اللہ سوڑی توبہ اللہ توبہ خانو دے دومرا نکی چی دے مولی سے پسی ورشی جی مولی سے اول خما پا دے وابی تکی پوکے دا وابی ستا ہوئی اور کما پہ دے پوک گا بیادے دے وابیانو نظریہ سا دا ما بے پوک نو ندا تب پوشتی چی نظریہ سا دا ندا تب پوشتی چی دا وابی سا تا ہوئی ندا تب پوشتی چی آیا دیسی سوکشتی چی زانتا وابیان ہوئی خوچی اوی وابی دے بس لکسنگ چی شیاغانو روافیزو منگ تا
غلط تاریخ بیان کړی دی د کربلا او هغې اثر کړی دی په جاهلو مسلمانانو باندې خصوصا زموږ په طرفونو باندې. نو هلته چې چا ته څوک کنځلې کوي سم د یزید زوی دی، دی اوس د یزید رحمه الله نه خبر هم نه دی چې دا یزید څوک و. آیا د یزید د حسین رضی الله عنه په شهادت کې لاس و او که نه و؟ خو بس خبره اورېدی شوې ده چې پلانې د یزید زوی دی دا ظالم و، او بس هغه ویلی کېږي. نو دغه شان زموږ ملکونو کې دا ټکه ویلی کېږي پلانې وابي دی. نو دا وابي څه شی دی؟ ښکری دی که بلا ده؟ څه شی دی آخر؟ اوس موږ ته وابیان وایو. الحمدلله زموږ په منهج کې یا زموږ په بیان کې زموږ په درس کې آخر کم شی دی چې هغه د قرآن او حدیث سره ټکراو کړي؟ خو داسې د پوخانه د باطل پرسو د عادت را روان دی چې په دې حق پرسو باندې نومونه ږدي. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله نبوت میلاو شو نو هغه ټیم کې چا به ایمان راوړو دی مشرکینو بوته صابی وي صابی، او دا صابی ابه چاته وي وي د دین پرېښو یو مذهب هم نشتی. اوس ګوره دوی دا تپوس نه کوي مخکې مذهب هغه څنګه پرېښو دی؟ صحیح مذهب ته خو هغه اوس راواوړېدو او ته یو مذهب یې پرېښو دی. نو دا قسمه نومونه دې دپاره به یښودو چې دا عوام د دې دعوت نه وتښتي. نو داسې یو فایده منځ کې راغله، انک انت الوهاب، الوهاب نوم د الله دی.